بسم الله الرحمن الرحيم. ده دكتور رجور بس ده هندسي المساسات تعريفه ومفاهيمه كي سلرمه فيديو ده ده نلزم موضوعات متقاطعة خطونا بيجنو همدارنگ موازي خطونا بيجنو منطبق خطونا بيجنو أو متنافر خطونا بيجنو. ده طول خطونا ده د دوه خطونو ترمنځ رابطه بلل کیږي. د دوه خطونو ترمنځ رابطه څه شي؟ مثلا که موږ ته دوه خطونه راکول سوي وي، فرضاً دوه دانې خطونه تاسو په نظر کې ونیسئ، یو ته د اي بي نوم ورکړئ، بل ته د سي دي نوم ورکړئ. دا دوه خطونه راکول سوي دي، دا خپل په مابینځ کې څنګه اړیکې درلودلی سي، څنګه رابطه درلودلی سي. مطلب دا فرضاً دا یو قلم دی، دا بل قلم دی، دوه قلمونه ستا سره در سره دي. دا دوه قلمونه تاسو خپل په فکر سره څنګه یو د بل سره ایښولی سي، څنګه پر څنګه څنګه سره ایښولی سي. نو په دې کې دغه څلور حالتونه امکان لري. دا څلور حالتونه به هر یو جلا جلا وپېژنو. اول دا چې کچیر د دوه خطونو ترمنځ مثلا یو د اي بي نوم ورکړه، کچیر د دوه خطونو ترمنځ یوه شریکه نقطه موجوده سول یوه شریکه نقطه موجوده سول نو دې ته موږ وایو متقاطع خطونه. لکه مثال دا دوه خطونه برته به د سي دي نوم ورکړو. د سي دي د دوی په منځ کې یوه شریکه نقطه که پیدا شول، دا متقاطع خطونه دي. دا اول ډول. دوهم ډول، که چیرې دغه دوه خطونه یو د بل و څنګ ته داسې کښېږدو چې هیڅ شریکه نقطه پیدا نه کړي، مثلا دا یو دا بل، د اي په نامه سره د بي او د سي او د دي، دا دوه خطونه داسې یو د بل و څنګ ته ایږدو چې دوی شریکه نقطه نه لري، نه دوی شریکه نقطه نه لري. او همدارنګه که چیرې ده ته داسې امتداد ورکړو تر لایې تنهایی پورې، بیا هم باید شریکه نقطه پیدا نه کړي. مثلا بعض وخت داسې پېښېږي دا دوه خطونه خپل په مابینځ کې شریکه نقطه نه لري، د اي بي په نامه سره او د سي دي په نامه سره شریکه نقطه نه لري. ولې؟ دې ته چې امتداد ورکول سي، بیا یو وخت نه یو وخت دوی سره کته کوي، نو دې ته موږ بیا موازي خطونه نسو ویلی. دوه خطونه هغه وخت موازي دي چې نه دوی شریکه نقطه ولري او نه د دوی امتداد شریکه نقطه ولري. همدارنګه منطبق خطونه چې شته ویل کېږي، دوه خطونه هغه وخت منطبق دي چې ټولې نقطې یو د بل سره شریکې وي. مثلا د اي بي خط دی، یو بل خط د ده سربېره، مثلا د سي دي په نامه سره د دې ټولې نقطې یو د بل سره شریکې دي. بعض وخت داسې تعریف کېږي چې دوې نقطې شریکې، که دوې نقطې د دوو خطونو شریکې سي، بیا ټولې نقطې شریکې کېږي. داسې امکان نه لري چې دوې نقطې دې شریکې وي او نور نقطې دې بیا شریکې نه وي. نو منطبق خطونه موږ داسې تعریفولی شو چې ټولې نقطې شریکې، یا داسې تعریفولی شي چې د دوو مستقیمو کرښو که دوې نقطې شریکې سولې، نو دا منطبق خطونه بلل کېږي. درېیم حالت راځو. څلورم حالت متنافر خطونه دي. متنافر خطونه څه شي ته ویل کېږي؟ هغه موږ په یو مستوي کې په ښه ډول سره پېژندلی شو، ځکه دا دوه خطونه یو د بل سره چې واقع کېږي هغه په یو مستوي کې واقع نه وي. مثلا یو مستقیم خط کاږو د اي بي په نامه سره، یو بل مستقیم خط داسې کاږو، بل مستقیم خط داسې کاږو چې هغه په دغه مستوي کې یوه نقطه شریکه ولري. دا د سي دي نوم ورکړه. دلته دا دوه خطونه یو د بل سره داسې واقع دي، که موږ دغسې ورته وګورو داسې فکر کوو لکه
د دوی چې یوه نقطه شریک داسې فکر کوم. مګر که چیرته د دوی جهت ته تغییر ورکو، مثلا دا مستوي سره وڅرخو، که دا مستوي سره وڅرخو مثال یو مستقیم خط داسې پاتې کیږي، یو مستقیم خط داسې پاتې کیږي، او بل مستقیم خط چې دی هغه په بل شکل پاتې کیږي. دوی یو د بل دغه یو مستقیم خط د بل شاته دی، اصلا د مستقیم د سي دي مستقیم خط چې دی دا د اي بي څخه او شاته دی. نو دغه چې موږ مخامخ ورته ګورو فکر کوو چې دوی یو شریکه نقطه سره لري، مګر هغه اصلا د دوی په مابین کې شریکه نقطه نشته. مثلا دوه نیم کلمان دي یو د بل څخه تاسو موازي منیسي جلا سره ونیسي لري، مخامخ یو چات واس چې دوی یو د بل سره څنګه اړیکه لري، دا مخامخ چې ورته ګوري هغه فکر کوي چې دا کلم پر د کلم باندې پروت دی، معنی دلته د دوی مابین کې یو شریکه نقطه شته ده ته معلومیږي مخامخ. مګر دا کلمونه چې ته تغییر کړې، مثلا دې ته داسې تغییر ورکړې، د دې خوا څخه که موږ تاسو ورته وګورو یا د دې خوا څخه ورته وګورو، نو دا خط به جلا وي او دا خط به جلا وي، دې ته متنافر خطونه ویل کیږي. تعریف یې داسې دی چې نه دوی موازي وي او نه هم دوی متقاطع وي. چې نه موازي سي نه متقاطع سي، نو هغه بیا متنافر خطونه دي. موږ چې په مستوي کې ورته ګورو فکر کوو، مخامخ چې ورته ګورو فکر کوو چې د دوی به دا ساحه سره شریک وي، مګر یا چې کله سره وڅرخیږو هغه ساحه بیا شریکه نه وي. دا د دوو خطونو ترمنځ اړیکې، د دوو خطونو ترمنځ اړیکې که غواړئ چې همیشه په یاد کړئ، نو صرف دا خبره در سره په یاد لرئ، دوه کلمان په نظر کې ونیسئ، دا یو قلم دا بل قلم. دا دوه قلمونه چې تاسو ته یو څوک درکړي، دوی یو د بل و څنګ ته تاسو څنګه سره ایښولی شئ؟ صرف دا پوښتنه که د ځان سره خپل په فکر سره مطرح کړئ، نو اتمن یوه شریکه نقطه، هیڅ شریکه نقطه، منطبق او متنافر، نو دې څلور حالات څخه اضافه کیدلی نشي. نو دا د دوو خطونو ترمنځ اړیکه وه. خدای دې وکړي چې ستاسو سر په خلاصوي. نور موضوعات به په راتلونکي ویډیو کې ووایو.